ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتسريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. استبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. صدق الله مولانا العظيم. درود شريف واحد. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى سيدنا ونبينا محمد وعلى سيدنا جماع عزت مند مشران و گران ورونو دوستانو، دی آیتونو کی دا قرآن شریف هغه بنیادی تعلیم چې د خدای د توحید تعلیم دی د هغې بیان دی او دا توحید دلایل دی او د هغې خلقو سپیره انجام بیانوي خدای پاک چې د خپلو مشرانو د وجې نه اسلام قبول نه کړ، لیډرانو پسې روان، دنیا هم سپیره او آخرت هم سپیره. خدای پاک وای و الهکم اله واحد، ستاسو خدای د عبادت لایق پرشتیا سره هغه یو خدای دی، لا اله الا هو، نشته دی لایق د عبادت بغیر د دنه. هو الرحمن، دا رحم و کرم خاوند دی، الرحیم او ډیر مهربان خدای دی. د عبادت لایق صرف یو خدای دی، دا خدای به یو ګڼئ. د یو ګڼلو څه مطلب دی؟ خدای مونږ یو ګڼو، نو اول دا چې د عبادت لایق صرف دی ګڼو،
عبادت بغیر د خدای نه بل چاته نه وایو. دې ته توحید د الوهیت وایي. پیغمبر، ملائکی، اولیاء د خدای او دوستان د خدای، نور او سپومه، حیوانات او جن او انس د دې عبادت بنه کو. عبادت به صرف د یو خدای کو. عبادت هغه آخري درجه عاجزه کولو ته وایي. هغه چاته چې د هغه متعلق ته د عقیده وي چې د قدرت علم هغه په ما مشتمل او محیط دی، چې ما کې څه کول غواړي کولی شي. نو د عبادت لایق به صرف یو خدای ګڼي. دویم توحید معنا خدای یو دی. خدای کې اجزا نشته، هغه مرکب شی نه دی چې لاسونه لري، خپې لري، یا یو ماده پکې وینه ده او بله غوښه ده. مخلوقات چې څومره دي نو دا ټول مرکب دي، د مختلفو څیزونو نه جوړ دي. خدای پاک هغه یوه هستی ده، هغه د مختلفو اجزاو نه، د مختلفو عناصرو نه، د مختلفو موادو نه دی جوړ، یو ذات. نو خدای یو ګڼل، اجزا نه لري، مواد نه لري، عناصر نه لري. دریم خدای یو ګڼل. خدای اول نم یو دی، د مخلوقاتو د پیدا کېدو نه اول او د مخلوقاتو د ختمېدو نه پس هم دقه یو خدای دی. نه د زمانې په اعتبار اول لري او نه د زمانې په اعتبار آخر لري. نو دی هم دقه یو. هر شی اول کې نشت وي، بیشتی شي، بے ختم شي. که کائنات دي، که ځمکه اسمانونه دي، که مخلوقات دي، دا اول نشتو، بیشتو شو، بیا به ختم شي. خدای هغه هستی ده چې هغه اول او آخر مقیو دی په خپل حال. هو الاول والآخر والظاهر والباطن. نو دا درېمه معنا شوه د توحید. څلورمه معنا خدای یو ګڼه. خدای په خپلو صفتونو کې چې د خدای د شان سره لایق دي هغې کې هغه یو دی. پیدا کول څوک کوي؟ صرف خدای کوي. رزق رسول څوک کوي؟ صرف خدای کوي. باران څوک وروي؟ صرف خدای کوي. ګرمي او یخني څوک راولي؟ صرف خدای کوي. کائناتو کې دا تدبیر او تصرف، دا هواګانې، ځمکې، بارانونه، دا ټول د دغه یو خدای کار دی. نو د خدای په صفتونو کې به او د خدای په کارونو کې به کوم صفتونه چې د خدای سره ښایېږي هغه د ظاهري نظام نه بالاتر خبرې. دا صرف د دغه یو خدای دی. نو خدای پاک به یو ګڼو په خپلو صفتونو او په خپلو کارونو کې. دا د توحید معنا. خدای یو ګڼه. نو خدای د عبادت هم لایق دقه یو دی. خدای د ذات په اعتبار هم یو دی. خدای د زمانو په اعتبار هم یو دی. خدای د صفتونو او د عبادتونو په اعتبار هم یو دی. نو لا اله الا هو، نشته د لایق د عبادت علاوه د دنه عبادت. سجده لکول، منځ کول، روژه نیول، سر ښکته کول په سجدې په شکل، هغه آخري درجه عاجزي کول د بندګۍ، دا صرف یو خدای پاک ته دی. پیغمبران په خپل ځای د احترام او د عزت خلق دي. اولیاء کرام په خپل ځای د عزت او د احترام خلق دي. هر عالم او مشر خو عبادت صرف د خدای پاک دی.
دا تعظیم هم چې خلق کوي د چا وی د تعظیم کوم نو تعظیم هم دوه قسمه ښه یو په عبادت کې داخليږي یو په محبت او ادب کې داخل دی د عبادت تعظیم صرف د خدای دی د خدای ځکه تعظیم کوم چې خیر را رسوي شر را نه لرکوي په تعظیم به ثواب راکوي او په حتک به عذاب راکوي دا تعظیم د عبادت دا به د بل چا نه کوي که سړی یو قبر لور شي دی تعظیم په دې کوي چې یاره د کټ په را باندې د شپې واړی نو دا خو د عبادت تعظیم کوي ته نه ته به په دې کې چې خدای او رسول ما ته د ده د عزت حکم کړی دی او خیر و شر د خدای د طرفه او یو تعظیم د اکرام د محبت او د ادبي لکه د پلار د استاذ د اولیاء د علماء د انبیاء کرامو دا تعظیم دی ته د ادب او د محبت تعظیم وی هغې کې امید د نفع او د ضرر به د هغه نه نه لرئ د نفع او د ضرر امید به دې د لوی خدای نه وي که د اولیاء عزت کې نو نفع او ضرر امید به دې د هغه نه نی د خدای نه وي که د هغه نه د امید ولره نو دا عبادت کې راځي او چې د خدای نه امید لري نو عبادت د خدای دی محبت او عزت د ده دی د ده ځکه عزت کوم چې خدای راته ویلي دي د مشرانو عزت کوه نو ماله به پې ثواب خدای راکوي او که زه بې ادبي وکړم نو نیسي به مې خدای نو لا اله الا هو الرحمن الرحیم د دې وجه نه قبر ته چې څوک سجده کوي نو دا په لوی جرم کې مبتلا دی ځکه سجده عبادت دی یا رکوع کول رکوع عبادت دی نه عبادت بغیر د خدای پاک نه بل چاله نشته یا منښته کول نو منښته به د خدای په نوم وي ځکه منښته عبادت دی نه عبادت به د بل چا په نوم نه کوي یا ګډه لالول چرګه لالول دا به صرف د خدای په نوم وي ځکه د جان قربانی ورکول دا عبادت دی او عبادت صرف د خدای سره ښایږي ثواب یې چې چاته بخي بخه ها خدای ولې یو دی نو خدای په ښکلې دلایل وایي وایي که دې کائناتو ته دې وکتل د خدای هستي او قدرت به ووینې نو چې د خدای هستی او قدرت ویني نو سر ده ته پښکته کوه ان فی خلق السماوات والارض خدای وایي په پیداوښت د اسمانونو او ځمکو کې واختلاف اللیل والنهار د شپې او د ورځې په بدلون کې والفلک التي تجري في البحر بما ينفع الناس او په دې کشتو کې چې په سمندرونو کې رواني په هغې سامانونو درني وي چې کم د خلقو د خیر وي سامانونه وړي راوړي د یو طرف نه بل وما انزل الله من السماء من ماء او خدای چې د باره نه اوبه وروي فاحیا به الارض بعد موتها د هغې بارانونو په واسطه ځمکه راجمدی کي پسته خشکې او د مړتوب نه وبث فيها من كل دابه او خدای په دې ځمکه کې مختلف څاروي او ځناور پیدا کړي وتصریف الریاح او د هواګانو اړول لاړول والسحاب المسخر بین السماء والارض او په هغه لویه وریځه کې چې د اسمان او ځمکې په منځ کې ځوړنده ده دې څیزونو ته وګوره لآیات لقوم یعقلون د قدرت نښې دي د هغه سړي دپاره چې عقل سلیم لري پویه لري د یو یو څیز ته چې ګوري ده ته به د خدای هستي د خدای لوی قدرت او د خدای د لوی علم پته لګي زه دې معمولي څیز ته ګورم زما دا مایک مخې ته ولاړ د دې په لیدو زما ذهن ته بې اختیاره درې څلور خبرې راځي اول دا چې دا شی په خپله نه دی جوړ شوی دا چا جوړ کړی دی داسې نه ده شوې چې شګه او خاورې او ټول دا جمع شو په خپله ترې دا جوړ شو نه دا چا جوړ کړی دی دویم دا جوړونکي د لوی علم او قابلیت خاوند دی
ځکه ناپوهه او ناقابله سړی دومره قیمتي شي نشي جوړولی. بل د لیدو د اورېدو خاوند دی او د حکمتونو. نو دغه شان چې هر څیز ته ګورې او په کمالاتو او په عجایباتو یې نظر اچوې نو تا ته به د خدای هستي ښکاري او د خدای ښکلي صفتونه د خدای دلایل چې انسان ته بیانوي نو هغه د فلسفې دلایل نه وي چې صرف فلاسفران پې کېږي، نه د جیومترۍ، نه د الجبرا، نه داسې ګران دلایل چې صرف منطقیان پې پېږي. قرآن شریف خو د ټول جهان دپاره دی. نو دلایل د هستۍ هغه واضحې خبرې دي. دې ته وګوره، دې ته وګوره، چاپېره وګوره. ان فی خلق السماوات والارض، د ځمکو او د اسمانونو په پیدایش کې اسمان ته وګوره، ځمکې ته وګوره. اسمان خو موږ دومره وینو چې دا شنه طبقه ده، خو دا شنه حصه د اسمان نه دی. خو خدای انسان سره هغومره خبرې کوي چې انسان پې پوهېږي. وی دا لوی طبقه ګوره، کنې دا د نظر انتها ده. د نور رڼا څه ځای پورې رسي بیا واپس چې د ځمکې نه واپس کېږي اخوا نه ځي، نو اخوا هغه حصه کې رڼا اثر نه کوي، نو هغه توره حصه ده. او دې حصه کې چې کوم کې رڼا اثر کوي دا سپینه ده. نو د سپینې او د تورې په منځ کې مونږ ته شین ښکاري. کنې اسمانونه د نظر د انتها نه بره دي، هغه د ستورو نه موچت دي. اوسه پورې لا چا د ستورو شمېر نه دی معلوم کړی. د خدای د مخلوقاتو علم او اندازه دا انسان نشي کولی. یو انسان خدای خپله قرآن شریف کې وایي وما یعلم جنود ربک الا هو، د خدای د لښکرو علم صرف خدای ته دی، چې د خدای څومره مخلوق دی او لښکرې دي، هېچا ته علم نشته. نو وی ته اسمانونو او ځمکې ته وګوره، د ځمکې ساخته نه ټوله خاوره ده، نه ټوله ګټه ده، نه ټوله شګه ده، نه ټولې اوبه دي. په هر څه کې راز که ټوله شګه وي آبادي به پې څنګه کېده، زرغونه به څنګه کېده، ګرځېدل به پکې څنګه، او که ټوله کلکه ګټه وي بیا پکې زرغونه نه کېده. خوږه خاوره هم پکې شته، ترخه هم شته پکې، خړه هم شته، سره هم شته. داسې ګول مول شی جوړ کړی دی. دا قطب شمالي لږ ورننوتی دی، د 54 کیلومیټر په اندازه، نور لکه د نارنج په شکل نه. او خدای پاک که چا سمندرونه لیدلي نو حیران بشي. زه په لومبي سفر کې په سن 62 کې بحري جز کې تلم، 6 ورځې په سمندر کې روان. ما یې خدای هغه وچه به چېرته، نو چې د یمن د عدن غرونه مې ولیدل نو هغه وخت کې مې زړه یوه هوا وخوړه. 3/10 حصې د ځمکې دا وچه ده او 7/10 حصه دا اوبه دي، تقریبا 80 حصې دا اوبه دي او 13 حصې وچه ده. نو د دې ځمکې عجایبات او غرایبات بیا په هغه اوبو کې نظر واچوې سمندر کې، هغې کې ناشنا مخلوقات دي. دا د حیواناتو عالمان وایي چې په اوچه چې څومره مخلوق دی دا حیوانات، د دې نه زیات په دریاب کې 4,000 قسمونه دا په اوچه دي، او د 6,000 نه زیات قسمونه دا په دریاب کې. دریاب کې انسانان شته، هغه حیوانات دي. مخکې د قطر
په غاړه د څوکیداران فوجیان ګرځي. یو دوه سړي ولیدل. دا خلیج عربي وړوکی سمندر دی، ځکه دو طرفه ته اوچه ده او سر یې موج دی، لږ ځای دی لږ، او ځمکه اوبه هم پکې هوارې دي، او دا دې خوا لوی سمندرونه هغه لویې بلاګانې. نو خلک په غلاګانو ځي، د دریابي جز نه ښکته شي او بیا په سمندر کې چرته و چې د ځان رسوي، دا پاسپورټونه چې ورسره ني او ویزې ني، ډېر پکې مړه شي، ډېر سمندرونو کې ډوب شي. خو دا خلک د روزګار په تلاش کې هر قسمه تکلیف ته غاړه ږدي. نو ډېر خلک به په جتو کې تلل، نه د کراچۍ نه یې بوځي، د اکثر سمندر کې کوز کړي، غاړه کې به یې هغې ولي، ډېر خلک پکې. نو دوه سړي دي ګاډز ولیدل، اواز یې پرې کړی دی چې ودرېږي. هغې منډه کړه چې ډس چې یو یې ویشتی دی، یو سمندر ته ټوپ کړ، یو پرېوت. چې ورغی هغه انسان و، سر یې د کب د مهي د مشې او وزر یې وی، او خپې او صورت او شکل او تی ټول د ښځې و، نو نر او ښځه راوتي. نو هغه دوی به یې لندن ته ولېږه، هغې وچ کړه، نو په عجایبګر کې ایښی دی. انسان دی، ښځه. د دې هر حیوان مثالونه شته. سپي دریابي، بلاګان سپي، دا خپې د وزرو په شکل کې، نو هغه بار هم ګرځي، دننه اوبو کې هم ګرځي، بار به راوځي، لوی لوی ویښتې وي سپي. نو چې ودرېږي په هغه خپو ولاړ، او چې اوبو ته شي نو هغه خپو نه سینګاوڼ جوړ شي. داسې ماران اژدهاګانې، سر یو شانتي لاندې بل شان، داسې کبان مایان چې نور کبان خوري، لوی لوی خولي، د دریابي جزونو پسې منډې وایي، نو چې ستړي شي نو واپس شي، هلته نور کبان نشي ورتلی. اکثر کبان هغه هګۍ راوړي او هګونه بچي پیدا کړي. یو خاص قسم کب دی چې هغه بچي راوړي د خېټې نه پیدا کړي، او د مور تیرې وي. لکه د مارغانو کې هر مارغه نه هګۍ راوځي او هګۍ نه بچي پیدا کړي، او خاپیرک داسې مارغه دی چې هګۍ نه اچي، بچي راوړي، او بچو له تیم ورکوي. د خدای عجیبه مخلوقات. ان فی خلق السماوات والارض، د ځمکې په دې پیدایش او نظام کې خدای ګول جوړه کړې ده، او د انور ته اړی راړی، داسې حصې پکې جوړې کړي دي چې هغې شپه ورځ تقریبا همیشه 12 ګنټې د خط استوا د لاندې چې کوم ملکونه لکه غانا او دې خوا جزایر غرب الهند، شرق الهند، او بعضې ملکونه هلته 12 ګنټې شپه ورځ، مډغاسکر او بعضې علاقو باندې چې کم خط استوا تېر شي. زمونږ د علاقې چې دي دا درمیانه دي، او بیا د دې خوا حصې هغه یخي، مختلفې حصې په دې ځمکو کې پیدا کړي دي، او د انور ته اړی راغی، انور هم ورته خدای پاک په داسې وضع جوړه کړې. ان فی خلق السماوات والارض، د ځمکې او د اسمان، د ځمکه چې ده دا هم لکه دا ستوری دی د سپومۍ په شان، خو سپومۍ وړه ده او ځمکه غټه ده. د دې رڼا په سپومۍ پروزي او په نورو کائناتو. که سپومۍ ته وختې دا ځمکه به درته کله غټه سپومۍ کېږي، کله به پناه کېږي، کله به وړه کېږي،
د سپومې چې څنګه وضع ده مونږ ته په میاشت کې دقه شان د ځمکې وضع د سپومې خو د ځمکې رڼا د سپومې نه ښکلې ده 14 ګونه ښکلې ده 14 چنده د ځمکې رڼا د سپومې د رڼا نه خشته ده او یخه ده او د هغې وجه دا ده چې په ځمکه باندې اوبه دي او د اوبو عکس ښکلې ښکاري او په سپومې کې اوبه نشته او چکړسه ده نو د هغې هغه عکس چې دی هغه سوربخن دی ځکه خشکه سرې ګډې دي توربخنې او خړه ځمکه ده لکه د رانجو په شان او ځمکه چې د اوبه دي نو د دې رڼا بې اندازې خشته نو خدای وایي د ځمکې دې نظام ته وګورئ که نور په ځای ولاړ دی موږ به ټول سوځېدلي وو که به نو او که همیشه شپه وي نو بیا به م ژوند څنګه خدای وایي قل ارایتم من جعل الله علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامه من اله غیر الله یاتیکم بدیاء فلا تسمعون قل ارایتم من جعل علیکم النهار سرمدا الى یوم القیامه من اله غیر الله یاتیکم بلیل تسکنون فی افلا تبصرون که خدای همیشه ورځ ساتلی وي نو څوک شته چې شپه راولي او که همیشه شپه ساتلی وي څوک شته چې ورځ راولي ځمکه ورته اړګي راولي ګرمي پرې راولي نو د ګرمۍ میوې خورئ دا امونه به م کوم ځای خوړل او دا خټکي او دا مزېدار شلتالان او دا الوچې او دا زردالو خرمانه او انګور دا د وړي میوې دا به کوم ځای هغه که جمې نه وي نو دا مالټې او د جمې پیداوار دا به هم کوم ځای خوړل نو ځمکه کې د دې ټولو څیزونو نظام خدای پاک پیدا کړی دی نو ته وګوره نو ته به د قدرت نښې ووینې چې دا چا کړي دي او داسې باریک نظام چې یو سکنډ پکې فرق نه راځي نه نور لار بدله کړه او نه سپومې ځمکې لار بدله کړه دا ځمکه د نور نه چاپېره ګرځي او 2 قسمه ګرځېدلي دي یو په خپل ځای کې په خپله ګرځي نو په هغې شپه ورځ بدلیږي او یو د نور نه ګرځي یو بیضوي شکل مدار کې نو په هغې موسمونه بدلی دا حرکت پکې چا پیدا کړی نو درېږي نه تیزېږي نه وړاندې کېږي نه په شمال ځي نه په جنوب ځي په داسې اندازې باندې اړی راړی ورته دا څوک شته په دنیا کې یو بادشاه چې وایي دا ما کړي دي یو لیډر یو فلاسفه یو انسان دنیا کې یو زناور فلاسفر تیر شوی دی ډارون او د انګریزان اوسه پورې هغه پسې روان دی اوس ته ورو ورو توبهګار شو ډارون وایي بني آدم په اصل کې بیز و بیز شادو و بندر نو دا د بیز زامن دی هلکه چې بیز وي نو انسان ته څنګه جوړ شو د بیز خو لکې وي نو وایي په لکې پم ولګېد په سوپره نو هغه بیز به په دې ونو ګټو پورې دا خپل ویښ ده سپرې دا لکې ویښ مګه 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 نو هغه ترې پرېوته نو هلکه هغه خو په 4 بولې ګرځي او انسان خو په 2 خپو ګرځي وایي په ړومبو 2 خپو کې پم ولګېد خارخ نو دې ونو پورې به یې ځان مګه چغې به یې والي کوکارې به یې والي کله به یو اونې ته ورمنډه کړې کله بلې ته نو خپې نیغې پاتې شو نو انسان ته جوړ دا د خره زامن نو خلک چې هغې دا پرېښودل هلکه دا یو خدای جوړ کړي وي موږ د بیز زامن نه یو ته به د بیز وې موږ د یو لوی پیغمبر زامن یو د آدم علیه السلام او د لوی محترمې بیبي اولاد یو د حضرت حوا بیبي خچرګه به سو بیز په خپل اصل کې سو او بیا انسان ولاړ ولې دی دومره موده تېره شوه پکار دا چې د انسان اوس وزرې شوی هغه ارتقایي عمل ولې ودرېد نو دا هغه
فرضي خبرې دي. نو ظاهري ته ګوره، خدای وایي د ځمکې په پیدایش او نظام کې د قدرت نښې دي که ته وکتل